سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدر الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول الله منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد في أول كلامنا، اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على محمد في آخر كلامنا. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة قائمة لدوام ملك الله. زمانو دا میاش مبارکہ در ربیع الاول دا ډیره بهترینا او ډیره مبارکه میاشت دا داغی وجه دا چې په دې میاشت مبارک کې زموږ استادو خوب نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وی تشریف اورید دنیا ته الله کړی دا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک خاندان د دې تعلق د قریش سره. مکه مکرمه کې دا قریش دا یو عزتمن خاندانو. په دغه خاندان کې الله جل جلاله زمونږ استاد محبوب دو عالم صلی الله علیه وسلم مبارک پیدا کړ. دغه خاندان ته بنو هاشم ویل کېږي. سیدان سادات چې څه ته وایي دغه خاندان کې حضور علیه السلام پیدا دی. نسب نامه د حضور علیه السلام د والد محترم نو د نیکونو ډېر نیکونه د نبی علیه السلام راغلي دي. محمد ابن عبدالله ابن عبدالمطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصی وغیرہ. دا د حضور پاک علیه السلام مبارک چې د پلار د طرف نه یو نسب راغلی دی. د مور مبارکی نوم د پلار نوم عبدالله صاحب دی، د نیکه نوم عبدالمطلب دی، د هغه نوم بیا د هغه د پلار نوم هاشم صاحب دی، بیا د هغه د پلار نوم عبد مناف دی وغیره. دغه د مور بیبي نوم د حضور پاک علیه السلام چې دی د امینه بیبي دی. محمد بنت امینه
دا به په قصي چې د دې کوم نکله باغې کې په دې په خاندان په اعتبار سره نبی رسول الله چې کوم دې داغي خاندان کې څو والدین او خاندان تقریبا یو دي